ستا د وجود نه وتی هر یو شوله کولی ستا د وجود نه وتی هر یو شوله کولی ستا په جذباتو کې رنگینه هر یو نغمه کولی او تا سره تیرا د ژوند هر لمحه کولی تا سره تیرا د ژوند هر لمحه کولی ستا په دی غاړه کې مست سمزا کولی او ته رنگ د کائنات ستا هر یو وږمه کولی رنگ د کائنات سهر یو وږمه کولی کله غزل کله نظم کله ټپه کولی او ستا د خولې نه وتی هر یو جمله کولی ورس خو ورس تا سره دا شپه کولی او کولی په هر ځای استرالیا په امریکا کولی پروا د رنگ نه کړم ته په افریقا کولی او ته به پړکیږي یې به همیشه کولی تب پړکیږي یې به همیشه کولی راولې ما باندې نازله شعر یو زمزمه کولی او ته لکه هورا د جنت یو حصه کولی تا سره خوند کوي دوزخ هر لمبه کولی او ژوندۍ غزل کې ته یو مست شان نخره کولی ژوندۍ غزل کې ته یو مست شان نخره کولی څومره پستا ته د حسن پاغونده کولی او پما راغلی یې د حسن زلزله خولی په ما راغلی ته د حسن زلزله خولی کله سنگار کې مست شان نشه خولی او خیره شعر مکته چې ته سمت په چار چاپیره صحیفه خولی ته د سمد نه چار چاپیره صحیفه خولی بی بی هوا ته مقدس شان نره خولی او بی بی هوا ته مقدس شان نره خولی مقدسه شان نارخ کولی نارخ کولی ډیره مهرباني.